دوستانو د جلال آباد ښار د چوک تلاشی سیمه ده د روژې مبارکې میاشتې دیرشمه ورځ ده چې په سبا یې له خیره سره اختر دی د جلال آباد د ښار نه لس منزله په یوې لوړې ودانۍ باندې ولاړ یم ماشاءالله تاسې ګورئ چې څه ګڼه ګوڼه ده مازیګری دی او هیوادوال مو راځي د روژه ماتي لپاره د خپل کورونو لپاره هغه سوغات هغه سودا چې په روژه ماتي کې پکاریږي نو ځان لپاره وړي دلته نو بیلابیلې تازه میوې د روژه ماتي لپاره اچار چکنی بیلابیل ښایسته او په زړه پورې شربتونه نو تاسې ویډیو تر پای شیبو پورې په ډېره مینه موږ سره وګورئ د جلال آباد ښار څلور لارې ده چې یو لارې مخامخ سیده لغمانه ډېره تللې ده بیا دې خوا ښي لاس ته مخابراتو چوک ته تللې ده او بیا هغه لاس ته چې ده انګور باغ ته تللې ده نو قدرمن دوستانو ویډیو تر پای شیبو پورې وګورئ له موږ سره ملتیا وکړئ دوستانو د جلال آباد ښار چوکې تلاشۍ څلور لارې ده د افغانستان چینل سبسکرایب کړئ د ګونګرینی خان کې کاږئ او د نورو په زړه پورو راتلونکو ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره انتظار وباسئ چوکې تلاشۍ روژې مبارکه میاشتې وروستنۍ دیرشمه روژه ده هیوادوال مو تاسې ګورئ ماشاءالله چې دلته راغلي دي د روژه ماتي لپاره خپل ځانونو لپاره روژه ماتي اخلي او خپل کورونو ته وړي دا خارج کې زمونږ مسافرونه ګوري امریکا کاناډا هند جرمني کې تاسې ګورئ دا روژه هم ښایسته زړه پورې پکوړې او ښایسته مایان هم پخوي ماشاءالله ډېر مشهور دی او دا وایي صرف انتظار وکړه اوس خلک راماتېږي چون چې دلته مازیګری دی ډېره ښایسته چکنی هم جوړوي او نظم مې ماشاءالله ډېر صفا دی تاسې ګورئ مشتریان هم ترنه راضي دي خوشحاله دي بس کورې ودان کورې ودان تاسو ګورئ دوستانو چې دغه ورور ډېر ښایسته شربت در حفظی او د شیدو ګډ مچ شربت خرڅوي ماشاءالله روژه ماتي کې ډېر زیات رش وي او ډېر زیات بیروبار وي او د روژه ماتي لپاره دلته ګڼ شمېر خلک راځي په زړه پورې شربت ورکوي صرف یوازې خوند او مزې لپاره
تاسو ګورئ چې دلته ښایسته بولاني د افغانستان مشهور بولاني د ګندنې والا او کچالو والا نو ډېره ښایسته چکنی هم ورسره ورکوي دا استادان ماشاءالله ډېر تکړه دي د جلال آباد ښار په زړه کې خپل حلال رزق ګټي ماشاءالله ماشاءالله تاسو ګورئ چې زموږ هیوادوال د اختر د روژه ماتي لپاره چې وروستۍ روژه ماتی دی چکني او کچالان وړي ډېر په مینه ده شربت خرسه ورکوا خلکو ته کنه ولی هیڅ خبره نشته یار حوالہ راکا پالو دوستانو دا زمون د نن ورځې د روژې مبارکې میاشتې دیرشمې روژې روستنۍ ماښامې روستنۍ روژه ماتی الله تعالی دې په خپل دربار کې قبول او منظور کړي د افغانستان چینل در سره سبسکرایب کړئ ګونګرینې خان کې کاږي او د نورو په زړه پورو ویډیوګانو ته انتظار وباسئ مونږ ته اجازه راکړئ د اوس لپاره مو الله مل ښه وختونه خدای الله مو سپارم د خدای په امان